همداسې ټول همداسې کله جمانخان او پلچرخی ټول په همدې سړک بیا دغه که دا سړک جوړ شي نو د نورو سړکونو باندې دا بیروبار هم راکم شي ډېر به کم شي تاسو رسنیو ته ورسوئ زموږ دپاره به ډېره غټه فایده وي چارواکو نه دې غوښتنه څه ده چارواکو نه مې دا ده چې دې ته فام وکړي پاملرنه وکړي په دې کار شروع کړي سړک پوخ کړي دا پل جوړ کړي چې خلکو دا مشکلات رفع شي رفع شي وګوره ورس ستړی مه شي رادي خوښه د کوم ځای اوسېدونکی دا لوخیلو د کلي لوخیلو ښه نو دغه پل د تاسې ولې نه جوړېږي دا خو یوه اونیش پل ده دې باندې تقریبا ډېر وخت کېږي چې د شرکت اخیستی د هیوادوال او پنجشیری ده او بس دا زمونږ ځمکې حس کړې دي او پیسې او بس خپل جیب کې پیسې اچولې دي او دې باندې ډېر وخت موږ ته دوکې راکوي چې دا د یوه نیمه بله ورځ هم خلک راغلي وه تقریبا یوه نیمه هفته بعد وطن نه ځي په دې به کار شروع شي هغه یوه نیمه هفته اوس یوه نیم کار شو نیم کار شو تقریبا اته کاله ستړی مه شئ ستړی مه شئ ستړی مه شئ جوړ لاره مه بندوئ ځئ په خیر که نه اته کاله شو چې دا همداسې شر پروت ده او بس هغه فایده تر اوسه نه ده کړې او دولت نه هم دا غوښتنه ده چې باید دې ته هغه وشي پام وکړي چې په دې بیا ډېر بیروبار هم کمیږي او چارواکي دا د موږ هم وطنان بیا په دې ډېر سهولت کې کېږي او دا زموږ هلکان دي ورونه دي دې مکتب ته ځي ډېر مشکلات سره مخامخ دي او موږ هم خپله دې مشکلاتو دا پول دي چې کله په دې سیلا راشي دا ولېږي بیا موږ ځو هغسې دا موږ زنانه په دې سیند کې پورې وځي دا ډېر د شرم ځای ده او موږ د دولت نه دا غوښتنه کوو چې دا پل جوړ شي الله دې وغوښتل دې خو راشه دا څه شی چلی موټر چلی موټر چلو که نه وو که نه که دغه تاسو دا لیسنس چا درکړی ته کوم ګوړ دي لیسنس ته راکړه نه دا دا راته وایه چې په دې پله باندې چې کله تېرېږي څو ځلې کلمه وایي داسې ووایه چې یو نشتاق ولی وایو کنه او بو وخت یې او ګوره او بو وخت یې خپل کنه و نو تاسو کلمه په بیخي ویل نه ولی نه ویلې مسلمان دا ته خلا زیات وای کنه دا جاتو چې خطا نشو اصلا د پسوارلې باندې زه خوږی یم ته خو خاتمه زه خو خاتمه ما دولت نه نسیل ده دولت نه دا هیل ده چې دا سړک تقریبا اته کال کې شروع شوې درو سامغه سوران ده اوران ده چې جوړی کړي جوړی کړي دا سړک باندې کار کله شروع شي کله بند شي دا ولې چې دا یې څنګه په دې لګنه په وجه دا ولې زه دا پښتنه بزر شاروال نه وکم کنه چې دا ولې ته ورور سره مې راشه دلته ته تراشه تراشه ورزش کارم را تخکار استه مې شي السلام علیکم جوړ تیار تکړه په خیر شکر ده مهرباني کوم ځای اوسیدونکو الو خیر الو خیر وراره ادمن کلب ته خو به دی خوازي کنه نو چې په دې په دې لار باندې ته ځې کنه داسې خپه کېږې نه په دې پلو باندې حتمن نه درېیمه نړۍ ده په درېیمه نړۍ کې موږ اوس هم هغه هغه پخواني د وروس د ټانګانو نه هم پل جوړ کړی هو همداسې ده د دې نه تقریبا اته کاله کېږي چې په دې سړک کار شروع شوی ده او دا هر کال لېږي موږ ډېر په تکلیف یې نو بیا ډېر وړاندې ځو چې موږ ازاتنت خوالاتو ځکه چې ټول ضرورت د دې خوا نه حل کېږي بازار هلته هو بازار اخوا ده او دا لنډه لار هم ده د ښار طرف ته خو دلته سړک اخوا خان ده نو دا دا لاره باندې ځو راځي نه 50% ضرورت د دې پل نه چې دا باید جوړ شي د نورو خلکو لپاره ځکه ضرورت ډېر ده د دې دولت نه هیله څه ده هیله همدا ده چې زر تر زره پیکار شروع کړي او هغه خلک ایسته کې د دې د مخې نه چې د کار خاندې ګرځي او نه به دې چې جوړ شي الله دې وبخښ ژوندۍ اوسې سلام شه وراره خوندي کې سوام سم کې وام ها په دې لار باندې کوم خوندي ته ځي شنیه چې شه شنیه شنیه ها دغه لار درته جوړه کې حکومت خدای او کنه ده خاله دا خاروال څه ته وای دا دې د دولسمه نه هیڅ دا سړک درته جوړ کی شرمی کی تینا ډیر مرته ویلې خو نه جوړې قدرمنو لیدونکو تاسو دا باردار موټر ګوري دغه منطقه چې دا نوې جوړه شوې ده دلته دغه اکثره دغه باردار موټر راځي اخوا ته کورونه نوې شروع شوي ګوره خښتې په باندې بار دي او دیم دا اوس بیچاره حیران ده که نه چې په دې پله باندې تیر شمه او که تیر نه شمه تاسو به په خپله وګورئ چې دا موټر څومره په ژړا ژړا په دې پله باندې تېرېږي دعاګانې وکوئ دعاګانې وکوئ ماشومانو خدایه ته دا موټر په خیر نه دجه تېر کړي خدایه خدایه چپه مکې پاکه پروردګاره دا ډرایور به هم بچي به لري هم بچي به لري
او کرم بچی بلری بچی به یتیمان شي او بس بیا به هغه یتیمان د ټولنې په اوږو باندې باري که نه. سره مشه ښوونځي ته تللی وي؟ نه زه اوس ځم. وځې و دغه پل چې ده که نه دلته چې ته کله تېرېږي که نه ورخطا کېږي نه ځکه چې دا خو ټول ټوک ټوک ده. ورخطا کېږو؟ ورخطا کېږي. دولت نه دې څه هیله ده چې دا سړک درته جوړ کړي، دا پل درته جوړ کړي، د لوبو دغلته میدان درته جوړ کړي؟ قدرمنو لیدونکو، تاسو خو د دې ځای د اوسېدونکو خبرې واورېدلې چې دوی څومره ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. علاوه له دې نه چې دا پل خراب ده، دا سړک هم خراب ده. یې د ځای خاورې تل مدام شمال وړي، یې دوی کورونو ته څه چې دی ماشومان تل مدام ناروغانی. موږ ته اکثرو پلانونو زنګ راوهلی و چې تاسو راشئ دا موږ ستونزو ته انعکاس ورکوئ، موږ هم دا ته انعکاس ورکړ. پاک پروردګار دې وکړي که نه چې په ایمان سترګې راپیدا شي او وی ګوري او د دې سړک لګام وخوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ خیر طبیعت ښه دی؟ هو وروره. هو مننه. خا خا خا. او بس دغه دی نو وروره جانه، کوشش کوو نو خوست ته انشاءالله درځو، پکتیا ته هم درځو، هلمند ته هم درځو. خیرات بس په خدمت کې دی وروره. او استاد مې تللی دی هغه سرکه ته تللی دی که نه قلی زمان خان سرکه ته. او هغه نه چې راشي که نه بس د خیره سره بیا به خبرې وکړو. او او مننه. خدای په امان. څه خبره دې واره کوي؟ خبره څه ده؟ لږه خبرېږه. ما خبرېږه نه. د چا ټلیفون و؟ یو ورور د خوست نه زنګ وهلی و. څه ویلې؟ وایي استاد ته ډېر ډېر سلامونه کوه. وعلیکم السلام. او ډېر به شوق وایي تاسو سره ملاقات وشو، زمونږ ډېر خوشحاله شو چې په ټلیفون باندې ملاقات وشو. او موږ غواړو چې تاسو خوست ته راشئ. خوست کې هم ځینې مشکلات دي او دېخوا د نورو ولایتونو ته هم راشئ، اطرافو ته. ښه، یعنې اطرافو ته ډېر راشئ. خصوصاً هغه ځای کې چې ما ته وایي چې استاد خو به دې یېرېږي نه، ویل ولې به یېرېږي، زما ځوان دی. بله. سلام علیکم. سلام علیکم. خا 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 خا. څه شی کار کا؟ خبرې اوري؟ دا غوږ مه نیسه. دا ته نه اورو. دا ته نه ما شاګرد ته خدا وراچې زره تا سره خبرې. غوږ مه نیسه کنه، دا ډېر خراب کار ده. د خلکو خبرو ته غوږ نیول چې ده دا ډېر خراب کار ده. ښه اوروره. ښه ښه ښه. سمه ده سمه ده. وایي د خپرونې وخت مخ په ختمېدو ده، موږ له تاسو نه اجازت غواړو تر بلې خپرونې چې بیا ستاسو درانه حضور ته حاضرېږو. تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارو. خیر. پښتو یو کورنۍ.